بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودي مبارك كتاب كيمانجا كتاب الإيمان شروع كلو الإيمان مسألة وجه من بين كل وجه ولد وحي لخبرنا بعد دا إيمان مسألة رولة جواب داري چه إيمان بنيادي خبره دا چه بيا پدي بني طول دين بنا دي نو چه إيمان ني نو داغا دين نشتي و چه إيمان ني نو يو عمل ما الله سبحانه وتعالى نقبل بي إمام بخاري رحمه الله دا باب رولة چه باب الإيماني وقول النبي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس وهو قول وفعل ويزيد وينقص. إيمان تدين دا وينادا أو دا فعل أو دا كميجي وقنون سر أو زياتيجي بعبادة سر أو بنيكو كارون سر فأغي كي باز بدغ باب كي چه كم آياتون راولي كم حديثونا كم آثار نغي تفصيل منغا كره خلاصة دا خبر يا دساتي چه دا ايمان بدي مسألة كي گمرها فرقي چه دي دا غوي منهج واضح دا وزمنغا واضح دا الحمد لله دا أهل السنة والجماعات دا أهل الحديث أهل الأثر أو دا سلفيانو آغا منهج چه كم پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيان كره دا باز خلق ہوئی وی تاو سکین خبری کوئی دا سل کال مخ کی نوی اوز دا کم خبری چی منگ دا ایمان ببارگی کو دا خبرو گو ردلتا ایمان بخاری ثابتی چی ایمان چی دے دا پزلغ کی تصدیق کول لی او پا جبا باندی اقرار دے پاندامونو باندی عمل لی ام دقا منحج دے الحمدللہ او زکا يو شاعر وي إيماننا عقد وقول وعمل يزيده البر وينقصه الزلل لمنك إيمان جدا عقيدة دا وينا دا وعمل دا ديريجي با نيكيانو سرا وكميجي با قناونو سرا مدى سمرة كتاب الإيمان كتاب سمرة بابونا وسرا زي مخيطة دي طولو كي با إمام بخاري دا خبال الدعوة ثابتين او بلا خبر دادا چه بید ایمان پا دی مسئله که یو فرقه دا چه اغوی تا خوارج ویلکی دا خوارج دا عقیده دا چه پا گناه سر انسان کافر کی چه وصلی گناه کرد گناه کبیره دست شو کافر شو همیشه دا پارا و پا جهنم کی پا دوی بندی با ایمان بخاری رد که چه نا دا شرک نا لاوا او دا آغا گناه نالاوه چه اللہ و دا اللہ رسول و تا کفر ویلی دا دی نالاوه چه کم گناهون دی گناه کبیره دا چه یو سره او که یو مر شو او توبه و نویستا نو دا دا معامله اللہ سرده که اللہ و واری نو او بے بخی او که اللہ و لعذاب ورکی نو عذاب بورکی خوبیا با واپس جنت ترازی چه عقیده دا توحیدی دا مسئله بمثابیته بیا یو فرقه دا گمره اغو تا معتزیله ویلکی دا اغوی ناشنا مذهب ده اغوی دا اغوی خوارج سوی چه کم سلی گناه کبیرو کرده کافر ده پا دنیا کی هم او پا آخرت که میشه ده پارا پا جهنم کی ده خامو اعتزیله سوی وی پا آخرت کی دا میشه ده پارا پا جهنم کی بایی دا سلی او پا دنیا کی ده دا کفر او دا اسلام پا منز کی ده نو نه کافر ده او نه مسلمان ده او دا دوی دا ساجیبه مذهب ده بیا او خود لبی هم کافر ہوئی پا دنیا کی او پا آخر کی با جہنم کی رہے دوی سوئی وی نا کافر دے او نا مسلمان دے یا بلا فرقہ مرجعہ چلا اوی تذکرہ پرنشے ہوا دا اوی خود عقیدہ دا چی ایمان تا دا عمل ضرورت دا نشتی نا ایمان کمیگی او نا دیریگی او گناونا ولا نقصان نور کئی
نو چې کله وسلی کلمه وی لا اله الا الله محمد رسول الله بس دا سره مسلمان شو او ایمان دې سیده لکه د ابو بکر ایمان او ایمان دې سیده لکه څنګه چې د عمر بن خطاب ایمان خ ګناونه کوا ستدي ایمان ته نقصان نه رسي په دې باندې مو ایمان بخاری رات کې چې تاسو خبره غلطه بلکې بعض ګناونه خو انسان کفر ته رسي کافر کوي او تاسو نقصان نه رسي او بعض ګناونه هغه دي چې ایمان کمی او ټول ګناونه په یو درجه کې نه دي نو دا ډېر اهم مسله ده چې امام بخاری رحم الله به واضح کوي خباب راول دي باب دعاؤكم ايمانكم لقوله عز وجل الله سبحانه وتعالى ينادى بسورة الفرقان كي قل ما يعبو بكم ربي لولا دعاؤكم ويا اي پیغمبر دي خلقتا چه سکول الله بتا سبان دي او دا عذاب تاسو نوول بن کړی دی لولا دعاوکم کچرته نوې دعا ستاسو دلته عبد الله ابن عباس دا تفسیر کړی دی چې دعاوکم ایمانکم بدعا نه مراد څه دی ایمان دی ومعنى الدعاء في اللغه الايمان او دې نس ثابت ول وړي امام بخاری دې دا ثابتي وګوره دعا ته ایمان وي نو مطلب دا چې ایمان عمل ته ضرورت لري منګوي کله چې ایمان څه ته وي عقیده د پزړه کې اقرار دی په جبه او عمل له بسی شي بندامونو د وردی ځنه ثابت کړه دعا عمل دی کنه دی یسره چې دعا کې عمل له نو هغه عمل ته څه وي ایمانی ورته وي باب دعاؤکم ایمانکم د عبد الله بن عباس تفسیر دی به حدیث راوړی دی د عبد الله بن عمر رضی الله عنه مشهور حدیث دی دا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس إسلام ولا لبناء ببيز خبر باندي أو ديت الإسلام أركان ملكي شهادة أن لا إله إلا الله دا قوي وركول جنشت حق دار دا بندقي مغر يو الله وأن محمدا رسول الله أو قوي ديجي محمد صلى الله عليه وسلم دا الله بيغمبر دي وإقام الصلاة أو بابندي كول دمانزا يا كول دمانزا وإيتاء الزكاة وركول زكاة والحج أو كول دحج وصوم رمضان أو روجيني ود رمضان دمياشتي تبنيز خبريتي أو دي تولكي دا إسلام بينزا أركان دا إسلام بينزا أركان أولاني ركن دا إسلام جي كم دي توحيد دي او دیزی کی دی اسلام تشبیح ورکڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیو خیمی سر چیاغی تا پینزا ستنی لگی دری نو دا منز دا ستن چی دا بیدر طول نسر ضروری دا و اهم دا او اغستن دلتا کم او دا اغد توحید دا بیا پسی منز دی بیا دیسی زکاة دی بیا حج دی رمضان دی نو چی دا ستنی دی لری کلی نو خیمه با دیسی شی اغب دی رو لیکی نو ټول اهم مسله چې تا اسلام ته نه نباسي هغه د اولنې مسله ده به باقي بس اهم مسله موز ده او د هر مسله په خپل ځی کې تفصیلا راځي اوس دلته د منځم موضوع نه لري چې موږ د موز تفصیل وکړو اوس دا خبره واضح شو چې موز د اسلام دویم رکن دی او دا هغه عمل دی ځکه علماو دلته دا مسله ذکر کړې ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې په دې پنځه خبرو باندې اسلام بنا دی نو دې کې کوم خبرې دي چې سړی پری دی نه به کافر کیږي نو دا ولنی خو واضح ده توحید دا مسله دا خو چې دیني کړی ته اسلام ته نه وځي نه دویم مونږ دی دې مبارک کې مخه واضح حدیثونه راشي د منځ په مسایلو کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی کوم سړی چې مونږ نه کوي د سړي کافر دی قصدن هم دن منزونه نکی او راجح قول داری چی زکاة چی نور کی او حج چی نکی او در رمضان روجی ننیسی قصدن هم دن نو دا سره سخ گنانگار دی خو کافر کی ینا و دی من جیسی مضبوط دلائل نیشتی اگر که بعض علماء داوی چی دا زکاة پر خودو سلم سره کافر کی گوره یو عمل پر خودو پر دو قسمت یو زکاة پر خودو دا پر دو قسمت
یو سړی دی وی زه زکات نه منم او یو سړی دی زکات منی خو ورکوی نه، دغه اولنی کافر دی کې زه شک نشته، خو اجماع دی د مسلمانانو د علماو چې وی چې دغه نه منم زکات، دغه انکار وکړو د شریعت نه، انکار خو کفر دی. دا دوی منی ورکوی نه نو دې ګناهګار دی، الله به ورسره حساب کتاب کوي. بیا په بعضو حدیثونو کې دا رمضان یې مخکې کړی دی او حج یې وروسته کړی دی، او دا داسې خبره نه ده. سوال دا دی، امام بخاري دا حدیث دلته ولې راوړو؟ ګوره علما وایي د امام بخاري پوهه هغه به تاته اله معلومه شي چې کله ته د هغه د کتاب عنوان وګوره، لکه اوس کتاب الایمان دی، دعوه یې وکړه، په دې دعوه باندې به دې دلایل ښیي. دا دلایل دومره جوري چې الله سبحانه وتعالی دله پوهه نه در کړې، ته پرې نه شي پوهېدی. او د دې نه دا واضح کېږي چې امام بخاري رحم الله څومره اوچت عقل والا انسان. اوس د دې خبرې نه څه ثابته کړه؟ هغه دا اولنۍ مسلې دا ثابته کړه د دې حدیث نه چې ایمان کمیږي او ډیریږي. سړی وایي چې دې حدیث کې کوم ذکر راغلی؟ دې حدیث کې شته چې ایمان کمیږي ډیریږي؟ نجدید است دا خبره او کدی سی تعبیری وکو دا پینزوان خبری پا یو زی پچه کرا جمکی دا پینزوان عمل چرا چا پا یو زی کلی رمضان پا مشکی چا حجل سوک حجل تا رمضان کی خپل وقت بانی کئی کن خواه وسی او سڑے دے کلمه توحید او عقیده د توحید د پینزه وخت موز کوي، ورکوي زکات او نیسی روجی او زی حجله، د په شان د هغه چا دی چې صرف عقیده د توحید د موز کوي او د نور عمل نه کوي. دوی به یو شی نه دي، یو شی کوي. د هغه ایمان ډیر دی، د کم دی، بلکې دا کم چې صرف منځونه کوي دوی کې چې کوم موز په ټیم نه کوي، دې دغه په شان کم زیږي. بلکې حدیثونه خدا ثابت ده، او رابه چې دا مسله چې سړی موز نه کوي قصدن همدن، دې کفر ته وړي. او هو ایمان نه کمیږي او نه ډیریږي. دوی مې چې دا مسله ثابت کړه چې څنګه چې هغوی دا ووایي چې ایمان صرف په ژبه باندې اقرار دی او په زړه کې تصدیق دی، عمل ته ضرورت نشته. پرون ما په دې مسله باندې تفصیلي رد کړه. نو دې ځکه دا ثابت کړه چې نه، ایمان په ژبه باندې اقرار دی، په زړه کې تصدیق دی، په اندامونو عمل دی. دلیل څه دی چې عمل دی؟ دې ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم اسلام بنا په پنځو خبرو دی، په دې پنځو کې د څلور چیز د سره عمل دی، په اندامونو باندې عمل دی، منځ روجه زکات حج او اسلام په دې بنا دی. نو دینه ثابت شو دوه خبرې چې ایمان کمیږي او ډیریږي، او دغه شان عمل په ایمان کې دنه داخل دی. دا غینه باندې باب راوړی دی، باب امور الایمان، هغه اعمال چې هم په ایمان کې داخل دي، باقي اعمال. یعنی دا مسله ثابتول غواړي چې سید چې د پنځه خو د اسلام ارکان دي، دا خو ډېر اهم اعمال دي، خو نور هم داسې اعمال شتي چې هغه هم د ایمان برخه ده. وقول الله تعالى او ينادى الله ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب او ندى صرفني كده يا بورني كده چتا سمخون خپل واړو د مشرق او د مغرب طرف ته. یعنی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وخت کې يهودو خپل صفت کوي، من خلق یو لې من پلاني زی ته مخ کو، نصرانی له من خلق یو پلاني زی ته مخ کو، مشرکان وبدا الله وی نیکی صرف دغه نه ده، ولکن البر مگر نیکی دا ده، من امن پور نیکی دا ده، من امن بالله سوک چی ایمان راوڑی بچا پا اللہ، والیوم الاخر و پا آخرت باندی، والملائکہ و پا ملائکو باندی، والکتاب و پا کتابونو باندی، والنبیین و پا پیغمبرانو باندی، و آت المال على حبه او ورکی مال سرد مینی دا دی مال سرد.
سره د مینې د مال سره سم مطلب دی، یعنی د مال خوخي ضرورت ورته، لکه حدیث کې چې راځي غوره صدقه ده ده چې ته ورکی په دې سی وخت کې چې ته روغ رمټي او د غریبۍ نه یریږي، چې سره ځن کدن کې د پکټ باندې پروت ته نو دغه د غریبۍ نه نه یریږي، خو سیمه یې زمړ کېږي، نو د دې صدقه ورکول او د هغه روغ رمټ انسان صدقه ورکول چې هغه د جون امید ساتي، د دوه یو شان دي نه دي یو شان. نو مال ورکول چې د مال سره دی محبتي د هغه باوجود د مال لري د الله په دین کې لګي د یو چت عمل له خدای مال ورکی چاله ذوی القربه خپلوانو ته واليتامى يتيمانانو ته والمساكين ومسكينانو ته. یتیم هغه چاته ویل کیږي چې پلاری مړ شي د بلوغ نه مخکې، یعنی د هلک یا جنۍ بالغ شوی نه یو پلاری مړ شي نو دی یتیم دی، چې بالغ شوی او پلاری مړ شي نو دی به یتیم نه حسابېږي. او دغه شان چې مور مړ شي نو په هغې سره ماشوم یتیم کیږي نه. یتیم تعریف دا دی چې پلاری مړ شي د سره مخکې د بلوغ نه مخکې پلار مړ شي، نو مسله دلته خاص د پلار ده. والمساکین او مسکینان او غریبانانو ته، یوی فقیر او بلی مسکین. د علماو په منځ کې اختلاف دی چې کم یو پکې ډېر غریب وي، یو مسکین دی او بل فقیر دی. نو بعض وایي چې دا مسکین چې دی دی گزاره کوي او فقیر ډېر غریب دی، او بعض وایي چې نه فقیر چې دی دی ښه دی او مسکین چې دی ډېر غریب دی. او زما خپل ځاني والعلم عند الله زړه په دې مطمئن دی چې مسکین گزاره کوي او فقیر ډېر غریب دی. ای مسکین ته مسکین ولې وایي؟ دی کې معنی پرته د ناستې، یعنی دی غربت کې نولې دی، خو دې باندې یو دلیل دی په دې خبره باندې هغه ده چې کله خضر علیه السلام هغه کشتۍ سوری کړه، موسی علیه السلام ته په دې خفه شو چې وګوره هغه موږ هسې راوړو ته وله کشتۍ مې سوری کړه، نو هغه ورته بیا وجه بیان کړه. نو وایي چې دغه کشتۍ چې وه فکانت لمساکین یعملون فی البحر، دا کشتۍ وه د مسکینانو. نو د دې نه دا خبره واضح کیږي چې د مسکینانو حال څه نه څه برابري، اوس دوی سره کشتۍ شتي، دی غریبانان خو کشتۍ ورسره شتي، خپل کاروبار کوي یعنی مزدوري کوي، نور دي غریبانان. نو مسکین د غریب نه څه دی گزاره کوي ښه دی، او فقیر دی بیا ډیر غریب دی، د حالت بیا ډیر کمزوري دی. کوم دې سی وایو نو غریبانان فقیران ډیر دي که مسکینان ډیر دي؟ مسکینان ډیر دي، فقیران هغه دي چې هغه سره بالکل څه نشتي، او غریب او مسکین هغه دی چې د هغه څه نه څه ګزاره کیږي، والله اعلم. نو وایي ښه، اصل نیکي او پوره نیکي دا ده چې دی ورکي مال خپلو خپلوانو ته او خپل خپلوان یې مخکې کړو. او حدیث کې درځي چې خپل خپلوانو له صدقه ورکول د دې دوه اجر دي، یو اجر د خپل ولید ساتلو دی او دویم اجر د صدقې د ورکولو دی. بس زموږ په دې معاشره کې دا کمزورتیا ده چې خواه شا کې غریب او د نورو غریبانانو پسې کرسي، خپل ورور غریبي، خپل تر زوی غریبی، ماما زوی غریبی، تر غریبی، ماما غریبی، نجدی نجدی خلکو تا غریبانانی خود دی دغه تا صدقه وی و زکاة چی لری وری که بحر اغی تا خوشحالی کی. نو غور صدقه کمه و دا چی باغا پا رشتداران و پا خپلوان و دیزی کم اللہ دا خپلوان نشورو کر والیتام و یتیم، یتیم تا زورت تا زکا چی پلاری نشتی، ساتلو والی نشتی، والمساكين غریبانان دي، وابن السبيل او مسافر، والسائلين او غختن کی، غختن کی دسی شي
نمال سؤال كونك او دا خبره لساتيتي واما السائل فلا تنهر الا ادب خول القران كي تشوف سؤال كينا غبرتينا وبلزك الله يقول بسوره البقره كي قول معروف ومغفره خير من صدقه يتبعها اذى خيستوينا چې ما سره پیسې نشتی یا طاقت می نشتی یا دعا ورته کی چې الله دې پته رحم وکړي دا غوره ده د هغه صدقې نه چې پیسې ورکي او بیا وروسته په شرمونو وشرمې او یا پسې بدې ردی وي. نو کله چې د پسې غریب راشي او سوال کوي نو چې نه ورکې نو معافي کا ومغفر الله ته معاف کول ویلي دي. معاف کول د څه نه؟ یعنی د دې بدو ردو نه او د دې سپکو نه معاف کړه ورته ورور ما سره نشته یا الله دې په تا باندې رحم وکړي او څه وایي زموږ هغه یور روباسي په مشکله باندې چې ورکه بس د جومات نه بهر به شروع کړي دا د ډاکو زامن او د غزم ورې دې به ډاکو زامن له پیسې ورکوي ورکول ته به څه ضرورت نو دا سائلین چې کوم دي غوښتون کې دوی به رټینه بلده چې په ټولو په بدګماني نه کې چې دا دې ټولو تجارت ته شتي به کې دي چې جاوي د تجارت ته خو ټول به دي سينه په یو تل کې نه تلو ځکه چې دې سبا کوم ډیر شتي چې هغه غریبانان دي او مجبور شي و فر رقاب او مال لګي په سټونو آزادولو کې لکه یو سړی دی غلام دی مری دی خو خبر د غلامان مریان وینځي دا به وي نو سری پیسې ورکړه دی آزاد کو د یو غټ اجر دی او په دې کې بعض علماو دا خبره هم ذکر کړې ده چې وفر رقاب کې دا خبره هم دن راغله چې یو سړی قیدی دی په جیل کې پروت دی او په ده باندې پیسې دي چې هغه به دی ورکوي نو هله به د جیل نه روځي یا یو سړی دی په قتل کې واقع شوی دی اوس د مقتول خپلوان چې دی نو هغه ته دیت غواړي او دې په جیل کې پروت دا غي طاقت نشتی تا دا پیسې ورکړې د یو قسم سره ته زاده ورلې واقام الصلاه او کوي موز او ات الزکا ور کوي زکاتونه والموفون بعهدهم اذا عاهدوا او چې کله لو زکین لو ز پور کوي والصابرين او صبر کوون کې دي فی الباساء والضراء باغه تکلیف کی چاغه مالی او باغه تکلیف کی چاغه بدنی که بدن ته تکلیف رسی نو صبر کی او که مال کی او ته تکلیف رسی نو هم صبر کی وحین البأس او کله چې د مؤمنانو او د کافرانو په منځ کې جنگی جهادی نو باغه ټیم کی صبر کی اولائک الذین صدقوا د خلق رشتینی خلق تی او اولائک هم المتقون او د خلق پرهیزگار خلق تی سوال دا چې دا آیت لري ته وری راوړو دین د ثابتې چې ایمان عمل ته ضرورت لري لکه رد کې په خلکو باندې کم جوړي چې ایمان صرف په جبه باندې کلمه ده او په زړه کې تصدیق ته او بس مزیدی ګرځه دا نته ته وی چې ایمان کې یو مسله هغه د عمل لا دې ځکه الله عمل خو وقوله تعالى وينادى لقد افلح المؤمنون يقينا كامياب دي سوق مؤمنان بيان لا مخدة مؤمنان وغعمال ذكر كريت الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون اغوي منزنا كي دا اغوي بمنزك يجزي اغوي زنانا كي اغوي دنزري فازت كي اغوي زكاة ورقتل اعمال دي نو دا سنگ ايمان دي چه كلمة دي ووي او بيدي خبب خبب اندي واجه ولا دادا دي ولا قوان ما پرون دا خبره ذکر کړی و ک ایمان صرف په خوله باندې وینای نو بیا خو منافقان د مدینی هغه ټول مسلمانان او که چېرته ایمان صرف د زړه اقرار او تصدیق نو بیا خو څوک مسلمان دی فرعون بیا مسلمان دی ځکه فرعون خو په زړه کې منی چې موسی علیه السلام په حق دی او زه درو وزنیم خدای دې ذکر نه کی چې یو خبره به دا درې ونه یو ځای د زړه تصدیق به په جبه باندې به اقراری او په اندامونو باندې به سي عمل دی دا غیر باندې حدیث راوړی دی عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی الایمان بضع و ستون شعبه د ایمان سد پاس شپیت سانگی دی والحیاء شعبة من الایمان او حیاء هم د ایمان پا سانگو کی یو سانگ دا در دیر ناشنا حدیث دی ابو حریر رضی اللہ عنہ در دخ پل نم سلی در دپا نم کی اختلاف تی چا عبد الرحمن دی که عبداللہ دی سن بکی نو نور ممون ذکر کی مشهور ممون اغا دو دی عبد الرحمن او یا عبد الله الدوس قبیله سره د تعلق ساتي چې هغه د یمن قبیله او د باغ صحابه کرام کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ډیر زیات حدیثونه را نقل کړي دي ابو هريره کنیت ته په دې مشهور شوی یو وجو اداغه د چې د پیشوگان و ساتل و سره محبت و نزک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا نوم کی خواه یو وجه دام ده چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو باغ تا ننواتیو او دیغ باغ تا اولیدو یا ننواتونو آغی که لاندی چی کمالار واتیو دا وبود پار پا آغی که ننواتو دن نوارا غی لکه پیشو چی ور ننوزی نوی دا غی دا نسل پیدا دا نوم پریوتو نو دا کنیت والا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یخوده ابو حر بیوتم وی کلا کلا و ابو حرائی ربانی مشعور دی دیوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نما دا خبر وری دلی دا چی ایمان سد پاس شپیت سانگی لری او حیا بکی او سانگ دا نو دیزی کی تشبیه دا ایمان دا ونی سرشوا مخ کی تشبیه دا ایمان دا سسر و دا اسلام دا خیمه سره او دلتا دا ونی سره ده دا حدیثی دلتا رولو ردیو کو پا آغا خلقو باندی کمچی وی چی عمل تا زورت نیشتی نو آغا وطوی امام بخاری وطوی دا اللہ بنده دا ایمان خو سده پاس شپیت سانگی دا وطوی عمل تا زورت نیشتی دا امام بخاری نو اللہ کرده چا پلاری بی اخلاس کی جی کرده آغا مقابلی تراش دا طول دلائل بده بده خبره لگه چی ایمان قول دے او عمل لے او کمی گو زیادی گی دب ثابتے دیجنے ثابت اکر والحیاء شعبت من الایمان او حیاء ان دے ایمان بسانگو کی او سانگ دا میں دیجی کہتے ہیں او فائدہ ذکر کم دا سانگی تعلق دا ونی دا جل لے او دا ویخ سرگی کا نہیں یہ نو درشان دا کم چیو سر دعوه دا ایمان کئی نو بده که با عملی دکه جرل خو ایمان دیکن نو چی دعوه دا ایمان کئی زمان پا اللہ باند ایمان دا و پا پیغمبر بانی و پا آخرت نو بده که با عملی بی سمر چی دا ایمانی دمر بحر سی عملی اگه پا اندامون رخ کارکی رد دا پا خلقو باندی کم چیوی چی و تاوی گیر پرید نو اصل ایمان کم سے کی پکار دے اس لئے دم گرے دینم دے خبری بین رازی چینے عمل تا ضرورت ظاہری نشتی اس لئے کیوئی پکار دے اس لئے خطرناک خبر دے عوام تے کل دیسی جور خبر دے خد زنانے دے پارا پردہ پکار دے وی اصل پردہ دے سب پکار دے دے ضرورت یعنی دے غیر اعتبار نشتی نو جواب دا غیر دارے چی یو خستا سلی دے خبرون دے بین رازی چین دامونو عمل تا ضرورت نشتی او دوے ما چی پا زلکی سی اگر پا بدن رخ کارا کی گی بہر او دا دی دیسی مثال والا کلی چی او سلے گاڑے او سلے او گاڑے چلے او دسر گاڑی دی ٹانکی کی پیٹرول نیمی نو کانٹا پا کم زی باندی خی پا دی منز بانی خی او چی کلی فولی نو کانٹا پا ایف بانی خی او چی کلی بلکو ختمی نو پا ای باندی خی بلکو ختم نو ٹانکی کی چی سدی اگر بارخ کارا دی زرکی چی سدی دا بارخ کاری چی گیره نیشتی زنانه و پرده نیشتی اسلامی لباس نیشتی اسلامی آداب نیشتی عبادتون نیشتی جی اصل ایمان وی کم زیگه پکار دی و همون تا پتر استا دا زرد ایمان و دا زرد ایمان دی چا غپلانه دا اللہ بندگی دی رکی ایمان دی رکی
او د ایمان کمزور دی زکه دا خبرې کوي حیا د ایمان په سانګو کې یو سانګه ده حیا ډیر اوچت اخلاق دی هغه اخلاق چې شریعت موږ ته امر کړی دی په هغې باندې او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپله ډیر حیاناک انسان دی د حیا ګوره داسې اخلاق دي که نه چې تا به د غلط کار نه منع کوي د سپک کار نه د رزیل کار نه او د رزیلتوب نه به دې منع کوي د حیا ده لکه اوس یو سپین ږیری روان دی په لاره باندې او تا سره ګاډی چېرې ته چرن وته ووایه اچانک دې به خوش وبیریږي وی نه څه دی سپین ږیری حیات مال راځي مجبوره شو په دې غلط کار نه کولو باندې هغه د حیا د لاسه ښه ګاډي ته یو مشر راوختو ته په کرسۍ باندې ناسي هغه ته دې ځای پرېښو ته ودرېدی د څه د لاسه حیا د لاسه ذکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی اذا لم تستحی فصنع ما شئت چی حیا دا بکی نی کنو نو هر سکو علیشی چی حیا دا بکی نی هر سکو علیشی تا چی دا صد گناونو نا منی کنو او دا سپک و اخلاقو نا که منی دا صد لسا دا حیا دا لسا خیرم نی چی کرا سوک دیشی سپک کارو کیا خلق لیو بے حیا جیسان دے ہوئی وی کدکی حیا وی دا بدا کار نوی کنے نو حیا ډیر اوچت صفت دی الله سبحانه وتعالی دی په موږ ټولو کې پیدا کړي خو حیا په دوه قسمه دی یو هغه حیا ده چې شریعت غواړي او دویم هغه حیا چې شریعت نه غواړي هغه حیا شریعت نه غواړي چې تا د دین نه منع کوي او دا به انشاءالله کتاب العلم د دین بعد کتاب العلم د علم مسائل دي هلته به دغه مسله تفصیلا راځي اوس یو سړی دی مسله ورته راغله چاو ته وی چې د پلاني عالم نه ته پوښتنه کوي ته پوښتنه هم کوله حیا راځي ابو لوی ماشاء الله سمه خپل اخلاق دی حیا ولا ورځي ته پوښتنه شي کوي اي دا حیا شریعت زمونه وړي نه ښا پلاری په غلطه ده مور په غلطه ده خويندې رونو ماحول غلط ته ته وی نصیحت کوي ته مشران دي حیا راځي دا حیا شریعت وړي نه نه وړي نن سبا حالات سبحان الله دي سي دي اگر کم زي کې چې حيا په کار دلته حيا نشتي او کم زي کې چې حيا نه ده په کار دلته دلته حيا ده پلار او زوی یا مور او زوی نشتي یو زه د انډیا فلم ته پلار او زوی یو زه نشتي الک جنیت یو زه بتا مې نه مو جنې الک یو زه بتا مې نه او دوی و تناسی و اکثر پکل حدیثی پکی مشتی بی ایمان جی پلار زوی تو ہوئی خب پیلم دا زوی پلار تو ہوئی او دوی که حیاء دلتا پکار و خونشتی بکی حیاء دلتا بیا کل دغ زوی چی بار تر ہوئی تو تاو تو ہوئی جی پلار تر ہوئی چی مونس کی یرا مشر دیو نیشو ایلو تو په د مشر په خوا کې چې اوس د انډیا ډمو ته نه شوې حیا نه درته تاله اوس چې کله حق خبره رااله او نصیحت راغی چې پلار ته ووایا چې د موزه اودس په ټیم کوي نو اوس ته مانه حیا راځي نو کوم ځای کې چې حیا نه ده په کار هلته به حیا کوي او کوم ځای کې چې حیا په کار ده هلته به کې حیا نشتی بیا نو ای دا حیام دا ایمان پا سنگو کیا سنگ دا خواه دیجن خدا مسئلہ ثابیت شده دی حدیث نا چی ایمان کی عمل داخل لے خدا مسئلہ تیم ثابیت شده چی ایمان کمی گلی ری گی سنگا کی دی سدا پاس شپیت شعبی دی دا خو پیوزی بچا کی نی دیرا گیری چې څومره یې دومره ایمان دی یوه د دلیل شو دویم حیا دا د ایمان څنګه ده کنه اوس په خپل دغه سړی راګیریږي دا کوم چې ګمراه دی وایي چې ایمان نه ډیریږي او نه کمیږي سبحان الله دا مرجعه چې کوم دي
ایمان نډیری کې کمی یو ځای سید ایمان د ټکه وته مو وای وې د دې پلانې او د پلانې وبره کې څه وې دوکې حیا شتي کنه وې د خدای حیا نه کې او دوکې حیا لګه کم نه وې حیا پکې څه ده کم نه نو څنګه چې د حیا د ایمان په سانګو کې او سانګ ده نو څومره چې حیا پکې ډېر ده دومره پکې ایمان څه ده ډېر دي او چې حیا کم ده نو ایمان کم دی نو دا مسله تم ثابت شو چې ایمان ډیریږي او کمیږي دا غیر باندې باب راوړل دی باب المسلم من سلم المسلمون من لسانه و يده باب په بیان د دې کې چې مسلمان خو هغه مسلمان دی چې د هغه د جبینه او د لاس نه مسلمانان په سلامتی کې او په امن کې اولنې حدیث راوړل دی عبد الله ابن عمرو رضی الله عنهما دا پاره صحابه کرامو کې د ډېر هرسنا کو د علم او د پلاریم صحابي د عمرو رضی الله عنه او زوین صحابي دي او اکثر اوقات د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا کې بو او د حدیثونه به لیکل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابو هريره رضی الله عنه لیکل نه کول او دبه لیکل کول دی وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده المسلم من سلم المسلمون من لسانه و يده مسلمان هغه دی چې دا غد لاس نه او د جیب نه مسلمانان په امن کې شي والمهاجر من هجر ما نهى الله عن او مهاجر خو هغه دی چې هجرت کی دا هغه سنه چې الله دې منع کړی ده د دې حدیث له سره به تول واري چې وګوره وګوره د خپل لاس نه چاته نقصان نه رسول پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته اسلام ویلې دي نو مطلب دې چې اسلام کې عمل د نه لازم دي بدل ته फायदा جب مخ کی ذکر کړو لاسي ورسته ذکر کو مل لسانه و یده سوجد چې جب مخ کی د لاس ورسته دي جواب د جبی اذیت هغه سخی د لاس د اذیت او تکلیف نه نو د لاس گزار او تکلیف ورکول نه خبری دی خو سور زیبات هغه نه خسه شي ختم شي او د جبی گزار د سی نه خبری دی چې هغه نه ختمیږي څنګه که تاسو خیال کړی چې کله کور کې د مشران غوسش او راولی که در زوی ووی نکه در زوی زلی که سر ازی خو وقتی تو رایشی بیا خبر اسی شی ختمش او یه همش راولی که چی دتا وحل تکول اغا نکی خودیسی و تو وی تا مولا سکلی دو سپوری خدا طول مر مندی وحلی او ار سکلی خدا مشرانو توی تا سکلی تا تا گورا و کارت دوی گورا تدیسی و تدیسی و تدیسی و ده سخت ده که اغا وحل سختی ده سختی نوی ده جبی گزار اغا گزار ده چه زخمی بیا نختمی کی نوزه که دلتا جبی مسئله مخکی شو گوره وی مسلمان اغا ده چه بل مسلمان لتکلیف نور کهی پا جب بانده سنگه یعنی مسلمان پوری بخان ده نه استهزا بنه که سخریه بنه که کنزلی بنه که بدی ردی بنوی در طول خبری بکی دن نره در لاس نپ امن که در سنگ یعنی وحل تکول جنگ جگری در مسلمان شان نره او زکی و حدیث که در ازی چی مؤمن آغا نره لیس المؤمن و بالطاعان چی غلع انطعن که یا فحاشی کنزل ریره که در منافق صفت تی در ممرشی اون پا دی کتاب که کتاب الیمان که در ایمان پا دی مسئلو که او مهاجر خو هغه دی چې هجرت کی د هر هغه سنه چې الله ته منع کړي دا یو قسم هجرت موږ د هجرت مسله بیان کړو چې هجرت په څو قسمه دی په دوا حسي او معنوي حسي هجرت دا دی چې ته یو ځمکه پرې دی او بل ځمکه ته لاړ شي او معنوي هجرت دا دی چې ته د الله طرف ته لاړ شي او ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طرف ته لاړ شي نو دا غی هجرت ته چې ته د ګناونو نه هجرت وکې غټ هجرت ته دا چې سړی ګناونه پرېږدي الله دې مونږ ته د دې توفیق راکړي دا غینه باندې باب راوړی دی باب
أي الإسلام أفضل باپا بیان دے دی کہ کم اسلام غور ہے گور مسئلہ دے ایمان روانا او امام بخاری اسلام ذکر کئی و دا فائدہ دے ساتھی چی اسلام او ایمان دا امام بخاری رحمه اللہ دا رائے مطابق یو دی اسلام ایمان توی او ایمان اسلام توی خو معروف قول دا دی چی اسلام ظاہری اعمال توی او ایمان باطنی اعمال توی لیکن دا اسلام ارکان تو گورا کلمہ ویل منز زکاة روجا او حج دا باطنی اعمال دی که ظاہری دی ظاہری دی خواه ایمان ارکان تو گره غشپد پا اللہ بند ایمان ملائکو با پیغمبرو با کتابونو با آخرت با تقدیر دا باطنی دی که ظاہری دی دا باطنی دی پزرکی دن دی نو دا فرق دی پا ایمان او پا اسلام کی نو ذکر دایت ساتی وی چی کل دوان جدا شی نو بیا یو شی او چی یو شی نو سی شی جدا شی سوچ دی سمت لب دی دا بکی نیو مسئل رو بود چی یوشی نو جدایشی یو چی جدایشی نو یوشی دا غدیسی چی کلی اسری تانا تا پوسو کی جاسی دا اسلام ستا ہوئی و اسلام عقیده تا ہوئی پا اللہ بند ایمان پا آخرت ایمان موز با کر ہر سدی ذکر کر زکر چی یوازی شوی دی صرف تانا دا اسلام تا پوسو بیا بلوز دانا چا تا پوسو کی دا ایمان ستا ہوئی ایمان عقیده تا ہوئی موز تا ہوئی روجه تا ہوئی زکاة تا ہوئی طول دی بگی ذکر کر نو چی جدا شو نو سی شو یو شو خو چی کل یو شو یو سرائی دی خوال راغ وی رو را دا اسلام و دا ایمان ستا وی تاو دکیه نسو اسلام دیدی عمل تا وی ایمان دیدی تا وی نو چی کل یو شو نو سی شو جدا شو او چی کل جدا شو یو شو خود ایمان بخاری رحمه اللہ مذہب داده او قول چی اسلام و ایمان دا بلکل یو دی اسلام ایمان تو ایمان اسلام تو اگر کم مشہور دا ہے چینا ایمان ظاہری باطنی عمالو تو اسلام ظاہری تا و پتہ کمانے ہم دلائل راشی انشاءاللہ وچی کم اسلام غرد ہے بھائی کہ حدیث روڑے دا ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ قالوا یا رسول اللہ ایو الاسلام افضل یا رسول اللہ کم اسلام دیر غرد ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی چی من سلم المسلمون من لسانه و یده غور اسلام داری چی دا چا دا لاسنا او دا جبین مسلمانان پا سلامتیا و پا امن کی دا غور اسلام دی دلتی یوسو خبری اولنی ثابت اول سغوار امام بخاری نو اگر دا ثابت اول واری چی اگر تا پوز دا اسلام شو چی کم یو غور دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی یو عملو خو نو مطلب دے چھے عمل پہ ایمان کی دن نا داخل دے و لازم دے او بلدہ ایمان کمی گری ری گی طور خلق خوبا دی مسئلہ کی یوشان ندی کنا نو دخشان ایمانون یوشان ندی درے مخبرہ گورا یو سڑے پہ پینزہ وقت موز کئی زکاة پہ اور کئی روجی بنی سی او گورنڈی تی تنگی گورا اسلام پہ کی نشتی یو سڑے پینزو وقت موز کے یو زکاتون او روجی او حجون او او چی معامل دیو سر را لا نو دم ربت زبان انسان بی او دم ربت اخلاق بی غور اسلامی نرے پیجندلی یعنی اگا سیدی چی دی اسلام ارکانی را تنکڑی دی یو بل عمل تیم پاتی شوی دی چا غد دادی دیر احتیاط کوئی چی ستاسو دی جبینا او ستاسو دی لسونونا چرت مسلمانانو دی تکلیف ونا رسی خواه دلتی دوی چی مسلمانانو دی تکلیف نوولی کافرانو دی تکلیف ورکول جایز دی نا مسلمانانی ولی ذکر بکی خبر آو مسلمانانو که دا او دوی مدا چی کل نا کل کافرانو دی تکلیف ورکول جایز دی کم زکی پا جیهاد کی و جہاد کی کافران اللہ تکلیف اور قول سے دی جائز دی بلکہ کل لاکل واجب دی و دی جہاد موقع دو کافران و مسلمان ورمخ کی شایی ہوئی نا پیغمبر ہوئی لی جتا وزیت ناسنا ہو نجیب نچالا نو ورکو زدوی تسنی شب ہوئی لی تیرے صحیح کرکے کہ غلط غلط کرکے دی ٹیم کی بتدوی پر مشقت کیا چھے
دوی سره به جهاد کې د دوی نه به بدل اخلي مزګر ته مسلمانانو تذکره وشو والله اعلم. دا غینه باندې باب راوړل دی باب اطعام الطعام من الاسلام باب بیان د دې کې چې خوراک خورول په غریب باندې او په حاجتمند باندې د هم د اسلام په برخو کې او برخه ده. یعنی مطلب دا دی چې دا خو یو عمل دی او بیا د ایمان او د اسلام په اعمالو کې یو عمل دی نو ثابته شو چې ایمان کې دنه عمل هم دی. حدیث راوړی دی د عبدالله بن عمر ان رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم یو کس ته پوښتنه کړه د پیغمبر صلى الله عليه وسلم نه اي الاسلام خير کوم یو اسلام ډیر غوره دی او خیر پکې دی. صحابه کرام وو ته پوښتنه کوم ډیر ناشنا وو فائدہ مند ته پوښتنه دې ته سوې فائدہ مند ته پوښتنه نو ته پوښت په یو څو قسمه د فائده ده ساتي. یو ته پوښت هغه دی چې هغه د علم د ډیرولو لپاره یو مسلمان اسلام نه دی خبر ته پوښت کی دا غوره ته پوښت دیم ته پوښت هغه دی چې د ملګرو د علم د ډیرولو لپاره په خپل خبر دی غوښوال دي په روګو چې لکه سن خبر شي دا خطر پوښت دی. او دریم سوال هغه دی د ځان د رخکار کولو لپاره چې خلک ما مو پیژني چې زم څوک یم. او څلورم هغه سوال دی د استاد د کمزوري ښکار کولو لپاره او د مخامخ انسان د ذلیل کولو لپاره تپوسونه کول. نو د دې دوو قسمه سوالونو نه منع ده د یو نیم څوکي زموږ خو پکې تجربه ده کنه. موږ الحمدلله د سړي د سوال د بین رمی لګي چې د سوال په څه طریقه کوي خلک وایي کنه د پوندو نه پیژني دی به په کور کې کتاب وګوري خا کتاب کې لیکلي دي چې دا مسله ده او په دې کې د علماو اختلاف دی او دیارلس اقوال دي د علماو امام شافعي دا وایي امام مالک دا وایي امام ابو حنیفه دا وایي امام بخاري دا وایي پلانې امام دا پلانې دا پلانې دا ته دی وګوري دا خلک ساتلې وګوري نور دته هم یاد نه وو. نو به چې درس لرای شي په اخره کې شیخ صاحب اسې دې مسله کې څو اقوال دي تا اوس کور کې نو کتلې جوړې سي ته پوس کې څه مقصد دی وی علم ډیر نو علم خو ست ډیر شوی ته وکړو ولته دلته ته کوشش کې چې استاد کمزور رخ کړی شي دا خبره خو چاته په یو ځینی یادې کنه دا خو انسان دی او سیده چې هغه ته دا پته لري چې د مسلې کې اختلاف شته خو به زب دي سي چې دیار لس اقوال او پلانې داوي پلانې داوي پلانې دا به هر وخت ته یاد دي شي نه به یاد نو ولي ته شر به دخل کو به مخکي تا یو مسلې ذکر دي یو مبارک شي خکر دي کړي چیز د کړي دي نو استاد سره کچه راخ کار کوي خلکو ته او دا بس با قاعده د بل علم نوم موالي چې کوم د خلاف مسلې لګوس دا کوم غلط سوال دی یو علم دی وی دا کار روا دی ابل وی نه روا دی ټول سره خپل دلایل دي نه دی په ډک مجلس کې پاس یو شیخ صاحب هغه پلانې علم خو وی چې دا کار دي سینه دی او ته وی دي سینه دی غلط کار دی دو کو چې دا پلانې نو می واغست نو مغست نه په کار خو ته سوال وکړې دې مسله کې ته څه دی خپل جواب درک نو دایین دا سوال دی د پاره کوي چې دا استاد سخ کار کوي کمزور ښکار کوي او باز هغه دي چې خپل علم را ښکار کوي دا قسم سوالونه نه دي په کار فائدہ من سوال کم یو دی چې خپل مسله په ایجاد کوي او یا د ملګرو مسله په هغه ته مسله کوي دا خطه پوښونه دي. صحابه کرامو ته پوښ یا رسول الله کوم اسلام خیر والے رسول صلی الله علیه و سلم تطعم الطعام چې خوراک ورکی ته حاجت من ته غریب ته فقیر ته میلمه ته دا ټول پکې د نره میلمه له خوراک ورکول دم د اسلام په دغه څنګه کې یو څنګه ده. بعض علماء کتابونه لیکلي دي په دې خبره باندې دا حدیث موږ سره تیر شو کنه چې د ایمان سره پاس شپېته او په یو حدیث کې سره پاس او یې څنګه دي. نو بعض په کتابونه لیکلي دي دغه څنګه را جمع کړي
بلکه یو سانگه ده ده ملمه بنده خوراک کول دم ده ایمان یو سانگه ده بس خلق دلتی چی ده وینی چی ده خوراک ورکول یعنی ده خوراک ورکول مطلب فقیر و غریب ته بس نه خوراک ورکول اغی انسان ته چیستا کور تر اغلی ده دم اسلام من ته خوری ده او ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ده ملمه ملمستی سو رزی واجب ده دری ورزی بلکل واجب ده ملمستیا به کی دری ورزی به دغین بعد غره ده دغه ملمستیا کول خود دری ورزی پتا باندی واجب دی چی ده ملمه ملمستیا بکی و تقرأ السلام على من عرفت و من لم تعرف او سلام با اچه پا آغا چا باندی چی تی پیجنی او کتی نپیجنی ده غره اسلام دی غور اسلام ده و حدیث که در عزیز رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ده قیامت تا نیجده که دو یو نخب دایی چه خلق با سلام صرف پا آغا چه آچه چه پیجنی بلکو چیز دیسی ویم چه سلام پا آغا چه هم ناچه چه پیجنی پا سلام که طول خیر و خیر ده حدیث که عزیز افشو سلام بینکو سلام خور که بخبل منسکی و ده دینا امام بخاری سا ثابتی چی ایمان نه دلتا مسئله ایمان عمل چی ده ده پا ایمان که دن داخل ده داخل بعد باب راوله ده باب من الایمان ان يحب لأخيه ما يحب لنفسه باب پا بیان ده دی که چی دام ده ایمان یا برخ ده و عمل ده چی ده خپل رور ده پاره با اغا سخ و خیکم چی ده زن ده پاره خوخه به حدیث راوله ده انس بن مالک رضی الله عنه انس بن مالک ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خادم ده لس کال خدمت کرده او کله چې رسول صلی اللہ علیہ وسلم هجرت کو مدینی تراغ نموری راوستو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورکو ویا رسول اللہ والا و دستاش نو بیده لس کال خدمت ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناشنا خبر ده ده که وی لس کاله می ده پیغمبر سر خیزمتونه کلی دید آغا خوبا دی لس کاله که ما تا دانی دی ویلی چه ما تا تا ویلو دیسی و که تاولی و نکلو یا ما تا تا ویلو چه مکه و تاولی و کلو پا لس کاله که و تا دانی دی ویلی لس کاله که او نوی چه تا پیغمبر مالا گزار را کرده پا لس کاله که او زمانگا چه زن سر مزدوری لاؤ دیاری بندی یو سو گھنٹو لکس بوزی سرمن تیو بل طرف واری ہا پیسی خوی ہوئی پیسی علی سید ہو انسان خودے کے نا رسر بزولم جاتے ہیں نک تو اس لس کالے در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پاتی شوئے رے او داغا مبارکی دا خبرہ کئی انس بن مالک رضی اللہ عنہ دی زیاد مینو پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی او اکثر دا خبری چاگر کور کی دن یغم دے بیانی وہ جدو چیدے با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر دے رو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پار دا او دست دا او بتا ہے رو دا کار با دا دیر زیاد کو نور دا خیدی سیر زورت سامان و دا بیود رو لو وی چی با کم ورز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مدینین ترانن ہو تو یہ آغا خوشحالی زیتا اس نیشن بیانا ہو لے او مدینہ وپڑا قیدہ ہوئی دیسی رنا شوا او په کوم ورځ دنیا نه لرنو هغه تور تیار زه تاسو ته نشم بیانول کوم چې په مدینه باندې راغلی و ما انس بن مالک رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا یؤمن احدکم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه وتاسو کې وسله د هغه وخت پوری کامل مؤمن نشي جوړې دي چې سو پوری د خپل رور د پاره هغه سنی خو کړی کوم چې د خپل ځان د پاره خو دا حدیث اول دا بیان کو چی ولی دل تراؤلو نو تا تاوی چی ایمان کمی گی زیادی ازگر جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سووی وی کامل مؤمن آگا دے مطبعنی چی دیسی مؤمنانو مشتی چی ایمان کامل ندے و چاکی چی دا صفت نہیں نو ایمان پورا دے ندے پورا ثابت شو چی ایمان کمی گی او دیری گی خواہ جو ام اہم مسئلہ دا دیر گران کار دے بینتہا گران کار دے چی دخپل رور دا پارا آغا سخ وخی کم چی بزان دا پارا فخی دا زان دا پارا چی کم مزدوری خوخی دا بداغ دا پارا فخی دا زان دا پارا چی کم نعمتون خوخی دا بداغ دا پارا فخی
د ځان د پاره چې څنګه رښتخه خو خې دي سم داغه د پاره خو خې یو حدیث کې درځي د سی ویری پیغمبر صلی الله علیه وسلم او وی د خلکو سره د سی معاملې کوي لکه څنګه چې دی غواړي چې خلک د سره وکړي خودلته د فائدې ده ساتي داغه د پاره باغ سره خو خې چې د ځان د پاره به خو خې بلکې په ځان به غوړه کې د اوچت ایمان دی لکه د سی صفات الله د چا بیان کړي په قران کې صحابه کرام او انصار ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه اما پسان ورکه تیرڅ ضرورت ته مونږ ته دی خبري بنتها ضرورت ته مونږ ته دی حدیث تخپل رور د پاره باغ سره خوخه کم چی د زند پاره خوخه تغیر بد باب دی باب حب الرسول صلی الله علیه وسلم من الايمان باب بیان د دې کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره محبت هم د ایمان یو برخه ده حدیث ته عن ابي هريره رضی الله عنه ابو هريره وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده فوالذي نفسي بيده هغه رب می دی قسم دی چې په لاس کې چې زما ساده لا يؤمن احدكم تاسو کې وسره هغه وخت پوری کامل مؤمن نشي جوړې ده حتى اكون احب اليه من والده وولده تر دې چې ما سره د خپل پلار او د زامنو نه زیات محبت نه کړي د غدویم حدیث ته د انس رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا یؤمن احدکم تاسو کې سره کامل مؤمن نشي جوړې ده حتى اكون احب الیه من والده و ولده و الناس اجمعین تر دې چې ما سره د هغه محبت نه زیات محبت نه کړي کوم چې د پلار سره کوي د بچو سره کوي او د ټولو خلکو سره کوي ثابتول سر غواړي دلته امام بخاري ایمان زیاتی کمی گی سنگا صحیح خبر ہے دلتا دا خود چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی باغ وقتا پوری پورا مؤمن نیشہ جوڑا دے خود دین خوازی ہے جواب داو د دې جواب دی چې آی د دې خلکو د پیغمبر سره یو شان محبت دی ها ټول محبت خو شان نه دی کنه او دلته پیغمبر دی محبت ته ایمان وي نو دلیل شو په دې باندې چې ایمان د ټول یو شان نه دی اوس هغه سره چې شکل ظاهری او باطینی هر څه د پیغمبر په طریقه دی او هغه چې هغه د انګریزانو په تور طریقو روان دی نو دوی محبت ته پیغمبر سره یو شان دی نه دی یو شان نو د پیغمبر سره محبت د دې ټول مخلوقات سره محبت نه زیات محبت وکي خودو مردا چې دا غي نه زیات محبت بچا سره کې د الله سره وکي مونږ چې د پیغمبر سره محبت کوو کنه د دې د دې لاس کو چې الله ور سره محبت کوي او د پیغمبر سره د محبت هم پدې کو چې پیغمبر دی نور کچه ته پیغمبر نه او الله ور سره محبت نه کوله نبی خدا مقام دا غنو نو اصل کې د پیغمبر سره د محبت دند چا د لاس دی د الله د لاس دی نو د ټول نه زیات محبت هغه د الله سره کې بیا به محبت چا سره کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره دا غینه باندې باب وروړي د باب حلاوت الایمان باب په بیان د دې کې چې د ایمان یو خون شتي اي كه حديث رواه انس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم نا ثلاث من كن فيه دري خبري چې بچا کی وي وجد حلاوه الايمان مدي بده ایمان غخون وسكي اول خدای دا مسله ثابت شو چې ایمان خون مشتي ادري خبري دادي ان يكون الله ورسوله احب اليه مما سواهما چې الله او د الله پیغمبر سره به د ټول مخلوقات نه زیات محبت کوي یعنی الله نه علاوه د پیغمبر نه علاوه چې څوک دی د هغوی سره محبت نه زیات محبت به الله او د الله رسول سره کوي و ان يحب المرء لا يحبه الا لله او که چېرته د یو انسان سره محبت کوي نو هم د چا دپاره به کوي د الله دپاره به کوي و ان يكره ان يعود في الكفر كما يكره ان يقذف في النار او د کفر سره به دسي
نالگی او دیسی به بدیشی لکه سنگ چی ده وور تا غرزیده بدیشی تا دری خبری لازیم دی. امام بخاری سه ثابتول غواړي، ثابتول غواړي ده چې ایمان کمیږي او زیاتیږي. څنګه وایي؟ د ایمان خوند دی، نو آیا د خوند دی ټولو سره یو شان دی؟ مطلب دی چې ایمان یو شان نه دی. یو سړی راغی سحر منزله وختي بانګې وویه جومات کې دی، ښه په ارامي سنت وکړو، بیا د قرآن تلاوت وکړو، بیا ښه ښکلی په خوشو سره لمونځ وکړو، بیا ناسو ذکر او اسکاری وکړو، د لمانځه نه بعد د سحره هغه ټول تفصیلي ښه په ارام د جومات نه بیا ووتو. او یو هغه دی چې آخري وخت کې را منډې وي، آخري سب کې ولاړ دی، اوده او دا خوله واضح او بندوي، او یو رکات تم شوی، او چې څنګه مولا سلام وګرځو د رکات ختم کړو، ډزب په دروازه باندې ووتو، د پراټې او د ناشتې او سره غم دی چې پراټه په بټۍ باندې به ګڼي چې موږ ته پکې برخه میلاو شي. ستاسو څه خیال دی چې دې دواړو له ایمان یو شان خوند ورکوي؟ نه. دا بل چې وختي راغلی دی ولې راغلی دی؟ دا بل چې لیټ شو په جومات کې ولې لیټ شو؟ دا بل چې دومره په ارام لمونځ کوي ولې کوي؟ دا بل چې په اول صف کې ناست دی ولې ناست دی؟ هغه له خوند ډېر ورکوي په نسبت د شاته چې ولاړ دی، دله خوند ډېر نه ورکوي. نو څنګه چې په دا خون یو شان نه دی، نو دقې شان ایمان دم یو شان نه دی. بله مسله دا ډېره هغه مسله ده چې یو سړي سره به محبت کوي، نو د چا دپاره به کوي؟ د الله دپاره به کوي. او عبدالله بن عباس رضی الله عنهما یو اثر نقل دی، هغه دا خبره کوي، د خپل دور ګوره، او وایي نن سبا خو د خلکو محبتونه دنیاوي مقاصدو دپاره دي، نو په خپل دور کې دا خبره کوي چې اوس وچ ګوره څه به وي. او حدیث کې راځي چې یو سړی روان یو کلی ته، بلې علاقې ته روان د یو کس ته پوس له، نو الله پسې یو په ملایکو کې یو ملک راولېږو د انسان په شکل کې، یا الله ورته دغه کلي په دروازه باندې یو ملک را مخې ته کړو، او تپوس یې ته وکړو، وایي چېرته ځې؟ وایي پلانې علاقې ته ځم. وایي ولې؟ وایي د پلانې خواله ځم. وایي چې ته څه خیر در سره کړي که زه د هغې جواب ورکې؟ لکه څنګه چې زمونږ هغه مخادیان یې هغه بسی په بدل یې کنه، نو وایي ښه چې د بدل به پوره کوې نه، ستا خواله به راغلی ځکه، نه نه بدل بدل نشته، د الله دپاره ځم. هغه ورته وایي نو وایي زم الله رالېږلی یم، زم ملک یم، خو الله دې دپاره راولېږلم چې لاړ شه دې پلاني له خبر ورکړه چې الله هم د ده سره ډېر محبت کوي. چې دی وایي زما دپاره د یو علاقې نه بل علاقې ته په یو مسلمان پسې روان دی تپوس له، او بل څه لاله چې نشتي او نه څه بدل پوره کوي، نو الله وایي زما له طرف نه ورته هم وایي چې زما ورسره هم ډېر محبت دی. دا صفت په ځان کې پیدا کړي، الله دې په موږ کې پیدا کړي. د هغې نه بعد باب راوړی دی، باب علامة الإيمان حب الأنصار. وایي د ایمان یوه نښه دا ده د انصارو سره محبت کول. انصار هغه صحابه کرامو ته وایي چې هغوی د کوم ځای دي؟ هغه د مدینې دي. بیا دا دوه غټ خاندانونه دي، اوس او خزرج. ناشنا قربانیانې دي انصارو د دین دپاره ورکړي دي. کور رسول صلی الله علیه وسلم راغی د مکې نه، مکې ولا راوویستو دوی ولا ځای ورکو. او حدیث کې راځي چې کله نه چې دوی خبره شوي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم را روان دی او ابوبکر صدیق ورسره دی، روزانه به دوی راوتو د مدینې د باډر ته، نو چې کله به دوی نور تنګ کړو نو بیا به کورونو ته واپس لاړو. او یو ورځ هغه ورځ راغله چې دوی ولاړو، ماشومانان هم ولاړو، او دوه کسان یې ولیدو چې را روان و، سپینې جامې اچولې. هغه خوشحالي هغه انس بن مالک چې ووي مدینه رڼا شو، دوی حملې کړه ورغلو، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم او ابوبکر ورسره، د ابوبکر رضی الله عنه د رسول صلی الله علیه وسلم نه په عمر کې کم دی، خو ښکارېدو به د هغه نه ماشر نه. هغوی زر یو ګرمي وه، د نور هغه تب زورورو، نو یو صادر یې په ابوبکر صدیق رضی الله عنه له پاسه ونیو، چاوی کسو پیغمبر دا دی.
نبی او ابو بکر وی زنه ما غدای نبی صدر پر رسول صلی الله علیه و آله به چې څنګه رسول صلی الله علیه و آله یو وی وی یا رسول الله زما کور ستا کور دی چا بوتو یا رسول الله زمونږ محله زمونږ چم ستا چم دی هغه یو پکې ورته آواز وکړو یا رسول الله زما سره دشمن چې حمله کوي زه به حفاظت کوم او زه به ځان قربانوم خو تا ته به دشمن نه راپرېږدم ما سره یا رسول الله داسې درانه خلک د مسجد نبوي دې مقام ته رسېدو پورې د هغوی دغه خبرې یو یا رسول الله دلته بل وی دلته یو دلته یو به کوي یا رسول الله ښه زورور قوم مې دی ښه دفاع به دله کوو ښه قربانۍ مې به ورکوو رسول صلی الله علیه وسلم دا هغو خبرې دی دې ته الله د طرف نه بلاره وزې خوی شوي دا په خپله کینی تاسو دینه غلی شي بلکل د هغو خلاړه په دغه ځای کېناسته به کوم ځای چې اوس دا مسجد نبوي دی نو ابو ایوب الانصاری رضی الله عنه دا ډېر اوچت صحابي و د نورو صحابه کرامو خو لا خبره کوله یا رسول الله ما سره او ما سره ښه داسې چل وکړو د رسول صلی الله علیه وسلم سامان یې راواغسته ولاړ مېلمستیا دیسي ا کسان وی رسول الله موږ سره نه رسول صلی الله علیه وسلم ته وی خپل سامان په ځینو سامان واوړل نو دا اولنی انسان دی چې د رسول صلی الله علیه وسلم مستی وکړه نه مته چې الته کور کې وسره پاتې شو په ډیر وخت پورې الته رسول صلی الله علیه وسلم به کته وغه به بر وسیدو د دې پر رسول صلی الله علیه وسلم کته چې خلک خواله راځي تپوس له دعوت ته دین بیانینو د کته زه ولا خره خو هغه له خوب نه ورته نو به ورځ رسول سم ته خبر واځي کړو یا رسول الله موږ ډیر په سوچ کې پراته یو ډیر په کشمکش کې یو جی موږ نو خو به دې به شي د رسول سم ته سب دې به وي تاسو کته موږ بره یو نو به رسول سم پوکلو وینه د به دې بینه نه زکته خیر رسول صلی الله علیه وسلم خوراک را لیو سه خوشحال و پدغ و رزو کی زکر چی تو دیتا مو گورا کنا چی کم انسان ده دپا میل مستیا کی ده او کم انسان ده سر پا کور کی اسی گی زمان کور تا دیندار اس لی رش مو تا خوشحال شی و علیم رش سمو تا خوشحال شو او وایو چی ده منگ سر دل تاوی منگ خزمت وک مچی لیو سلی کور تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رش خدا شرف او بل یو شرف دی بیا وروس ته بیا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسجد نبوی هم جوړ کړ ټول مسلې برازي نبی او پیر رسول سره د شپې راوتو د کور نه او وګه شیو نو بار تر وته کې څوک ملګری دی اثر به ملګری شو څو خوراک دغه لپاره چې وته نو ابو بکر او سره ملو شو عمر او ملو شو رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم او یا رسول الله رسول صلی الله علیه و آله ته موږ شیو او یا رسول الله موږ هم دغه راوځي قربت نبی رسول صلی الله علیه و آله راځي چې زو په ابو ایوب پسې هلته پیغمبر صلی الله علیه و آله تللې و کنه او معلوم کړي و دغه چې هغه ابتدایي چې د کوم مل مستیا کړي او کوم دغه کړي خو سړی د هغه چا خپل ورزي چې هغه ته خوې معلومي اوس یو سړی دی چې ته خواله ورشي خړته مې جوړ کړی او تندی ترې وکړی او غوسه نه ایسي او کله موبایل کې ګوتې او کله دیوال ته ګوري تا سره سره خبرې نه کوي اشاره ده دې ته چې تا ته چا وي چې دلته راځه بیا څوک ځي هلته نه ځي ښه هغه پلاني خواله ځو او هغه پلاني لکه خو ډېر مینه ناک سړی دی ډېر قدرمن سړی زه چې ځو ته پته لري چې زما دا تله هلته په خوشحالي نو پیغمبر صلی الله علیه و آله دې جزو د ابو ایوب کورت او چې ابو ایوب پس ورلو دا باغ مو د غزیک رسول صلی الله علیه و سلم واچو نو د سلام جواب د ابو ایوب رضی الله عنه خزي ورکو وعلیکم السلام او سمو خوشاله شي رسول تاسو څه خدمت دمد چا خزو
او سنجي خاوني نديسي خزي خاون چې ګوره ملمدوسي دا خزم بیا د ملمنو سره عادت شي او چې خاوني بخیل او کله خزم ملمدوسي دا خزم ځان سره بخیل کی د دې دیو روزانه تربيت ورکه ګوره دا وړي د پي دا مست دومره دا تبعید دا دا ومن کوس دا ملمانه دا هغه به دې سره عادت شي یو شی شي بیا خټ او ګټ دند چا خزم او به کم مؤمنان دي ده یا رسول الله بخیر علی تاسو را لی او رسول الله تی زیم و ابو ایوب کم زی کرا خوی تل لی او برا وڑی ایسا کاری ده اوز براش او با دی که چه گور ابو ایوب را روان ده دلی نه رسول صلی اللہ ولی دو ابو بکر ولی دو عمر ولی دو دست ناشنا خوش آلی ده او دا آغا لی نه شروع کرا مرحبا مرحبا یا رسول الله بخیر علی صدرانه ملمانه وی دن ما کر را غلی د زمکه په دې مخ باندې د دین د دوی نه درانه ملمانه نشتی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا هغه سره هغه انسانی چې هغه پیغمبران نه بعد چې ته انسان دی او به دغه نه بعد چې ته انسان یا رسول الله تعالی سره یا رسول متو حقیقت یو ته بیان کو یا رسول الله سره یې دلاله لوبه او لیک سات کې به تیاری په دا هغه وخت پورې رسول صلی الله علیه وسلم کجوري راوړي او به وی رسول الله صلی الله علیه وسلم کجوري خوري او په کجوري کې وچی او تازه د ټولي راوړي چې کمی خوخي تاسو دا کجوري خوري دا وبوزو د کار کوم راځه خمزیدار روټي ورته تیار کړه به رويست رسول صلی الله علیه وسلم ته مخه ته کې هو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته روټي کې دي څه خوخه کې هو دا ور کړه وی دا زما غلول لوي صفات میله دا غیم دومه دومه ورزی شو سینی دی خوردی و دا اغی انسان ده چی ده کور تا ورغلو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و ابو بکر صدیق و عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اسی خبرم دا انسارو پوری روان استک جزی سور من نا خلقو پیغمبر بانی و ازار قربانو او یا دا سیرت واقعات ما تفصیلن بین کری دا سیرت ووری دا وحود پا غزا کی دا دوی قربانیانی دا بدر پا غزا کی دا انصار و قربانیانی چی سوم غد قربانیانی دوی ورکلی رسول سلم چی کل بدر تروانو دو دری پیری تا پوسو کو چی دا ملگری با ما سر مضبوط ولیڈی او کنا نا ابو بکر صدیق پاسی دو دیر خواه خبری وکڑی عمر پاسی دو رسول سمتا پوست که بیا عمر پاسی بیا رسول سمتا پوست که نو دا غب پاسی دو دا سعد بن معاد رضی اللہ و یا رسول اللہ تا کس منگا یا دے یعنی منگ تا اشارہ که جتا سو بولاڑی ما سنو کنا رسول سلم پا دوی مانا پا دی یا ریدو زکی چلا ولنے جنگ دے او دیو سر ملگری دی نیو دا سعد بن معاد بارکیم رازی و بل صحابی بارکیم رازی دوانو جواب ورکڑے و تیوی یا رسول اللہ خود من اموالنا ما شئت و دع ما شئت زمو پا معلونو کی چلی سخ وخی آغت واخلا کم چلی نی خوخ آغا پرید زمو پا کورونو کی چلی سخ وخی آغا واخلا او کم چلی نی خوخ آغا پرید زمو گا هر ستان قربان دی منگو را آغا شان نیو لکه سنگ چی دا موسیٰ علیہ السلام تابیدارو چاگت ایوی ویل تا وستا رب زی جہاد کوئی نانا یا رسول اللہ وی که دریاب تا دی ورو دانگو لکنه منگ دا سلام دریاب تا دانگو بلکه منگ بتانا مخ کی دانگو او کڑیم دی سیوا یعنی جی بس دا ہوئی پا خلا باندے با دا خبرو او بے عمل ندے کڑے بلکه ہوئی دا کار کڑے دی دیزی که دا باب دیر پار روڑے دی وی دا ایمان یو نخ داده چی دا دی انصار و سر با محبت که نو انس بن مالک وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا آیت الایمان حب الانصار دا ایمان یو نخ داده دا انصار و سر محبت و آیت النفاق بغض الانصار او دا منافقت یو نخ داده دا انصار و سر بغض کول دا دیوری دلتا رولو ایمان کمی گو زیتی گی زکر چی دا محبت تا صحابی کرام سرا یو شان خونه دیکنه
د بازو مؤمنانو محبت ته صحابه کرامو سره ډیر زیات د بازو هغه کېدی شي کړم نس دلته یې څه وګوره د محبت ته انصارو سره ایماني ورته ووي نو چې د محبت کمیږي زیاتیږي نو نتیجه سره ووته چې څه کمیږي زیاتیږي ایمان کمیږي زیاتیږي بیا دا خو انصار دي چې ورسره مهاجرین کې او بیا او دیس کې پیغمبر وی د انصارو سره بغض دا د منافقت نښه ده دا سړی منافق دی د دې ځان ته مسلمان او مؤمن نه وي چې ده د صحابه کرامو سره د دې اوچت مخلوق سره یې نه لګي یو حدیث کې دام راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې څوک ما سره محبت کوي د انصارو سره به محبت کوي او چې د انصارو سره یې نه لګي نو ما سره یې نه لګي دې سره چې زمونږ د محبت ته دم دې د لاسه دی چې زمونږ د پیغمبر سره ډېر ډېرې مرستې کړې دي ډېر قربانیانې ورکړې دي د دین ډېر خدمت کړې ځکه ورسره زمونږ محبت دی او هغه خلک دي چې الله ورسره محبت کوي لقد تاب الله علی النبی والمهاجرین والانصار الله ما د دوی ګناهونه بخلي دي ما د دوی توبې قبولې کړې دي نو دا اوچت مؤمنان دي او اوچت مسلمانان دي په دې باندې به اکتفا وکړو او ان شاء الله په سباني درس کې به باقي چې کوم کتاب الایمان کې ابواب دي هغه به سبا ان شاء الله پوره کوو الله سبحانه وتعالى دې زموږ د ایمانونو ښه ډېر کړي او الله سبحانه وتعالى دې موږ له توفیق راکړي د عمل کولو چې هغه لازم دی د ایمان سره هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.